மக்கீனெல்லாம் நம்ம தினிதான் ஒத்தரகோம் ஃபீஸுல மாத்தின் பிரே ஹோதல்லி நற்பத்தி அறுபே மக்கே வாழ அகலக் வியாபத்தி அறுபத்தி பாதி ஹீஸ் நெலிதல் சொம் மன் புக் மன் ஓம் யோன் தாதா இத பாலத்தத்தை மஷமாவி ததி ஹால் தாசு காணும் உணாந்து சொம் மன் மன் அப்ப ஹால் நதி பசாந்த கணோதே ஹால் நதி பசாந்த சடங்கானோதே ஓம் யோன் ஹால் நதி பசாந்த அந்தோதே لا يرجعون من الدين را گرزی حق تا و حق تا بسرا گرزی چاگ رنا دا دین لانا دا یو مثال شو او کسیب من السمائی فیه ظلمات و راد و برق دو مثال و را مخ کے ماوی چی دا دو مثال دا منافقان دے ரொம்ப மிசால் காஃபிரான் முனாஃபிகான் தி உதாத்வேம் மிசால் ரொம்பி நடேர் அப்லக் தேதல் தாவு தகீர் தானதே யாவ் உபமானது ஓ சரா ஓ கசொய் பின் ஓ காப்பமானது மிசால் சரா یا حال ددی پشاند تیز باران دے من سمائے دبرنا صحیف لکی گا المطل الكثیر دیر باران فیہ ظلمات و راد انج پائے گی ڈیری تیری وی او پائے کے پڑکائی پائے کے غرزائی باران چی کلکی گی دائن اڑان دے توفان راشی تیری خوریشی پائے کے رات شروع سے غزا برخنا پائے کی شروع دیا کہ تب برق ہوئی پدے کے دونوں شدت پرو دیں چاہیے جلونا صابعہم فی آذانہم ایک دیدا خلق پلے گتے پکلو گنوں کے یجعلون من یزعون ایک دی جال دل پمانہ دے ایک دل اسرا جال پمانا دا تاول و سر بنکے لیکن حدیث کی رانی چھے معزن با یجلو اس بائی ہی فیوزنے معزن بخپلے گتے بخپلو غگنو کی کے خو دے دازان پڑھیں کہ وہ پا غگنو بائی صرف گتے گ دے وہ بائی بوڑا گان چھے آزان کی نو وقت تاو ہی راتا ہو دا غلط گئی تاول و مانا نہ بلکہ دے ایک دل و مانا دا دے با ایک دے ونا اخ پلے گو دے پکملو غگنو کے دا ذکر دا صحابے دے ہم مراد دا دین انامل لی اے اصابے انامل ہم دا گو تو سرونو تا انامل ہوئی اگر ٹولے گو تے حسو غگنو کی نشک دے گا نا ذکر دا صابیو دے ہو مراد دا دینا نامل دی گتو سرنو داولی بے ایک دلی حد من السوائقی دا وجی دا یری دا تندرنا حضر الموت دا وجی دا یری دا مرگنا یرا باو پا دی باندے چھرتا لکا تندر را پری موزیخا سوائقہ سوائقی جمع دا سوائقی مفرد دے سخت چغی تو وئی ہر ہر عذاب چ داغی تقدیر دبر نشی آئی دا سائقہ وئی پختانہ ور دا تندر وئی پائے کی آواز امی پائے کی غرزا امی پائے کی چغ امی سڑے ہوئی ری گی دا مرگ سر حضر الموت دا وجہ دا یعنی دا مرگ نا
والله محیط بالکافرین اللہ تعالی ہلاک ان گئے ٹولو کافرانو لرا محیط منا ہلاک ان کے وَأُحِيطَ بِثَمَرِهِ فَأَصْبَحَ يُقَلِّبُ كَفَّيْهِ سورة الکاف کم دا مضمون یا دیو مانا دا واللہ محیط بالکافرین اللہ تعالی را کی رو ان کے دے پخبل علم کی اٹوڑو کافران لرا یو کافرم دا دا علم نا بار نشتا تو پخبل گمان کے پوگنوں کو دیکھ دی چیزا وہ بچ شمسا دا بل مثال شو تتیمت مثال دا دا یا کاد البرقو یختفو ابسارہم نزید جدا برخنا او تختی دلی داستر گے دی برخنا کی دمرت شدت پروت دی جدا نظر باندھے ہو لگی نزید جدا نظر ختم کی نکل ما دالہم حلکر جرناشی دیتا نمشو فیہی جیتل راتل کی پائے گے وَإِذَا زَمَاوَ كَلَجِ تِيَرَشِ عَلَيْهِمْ بَدِوَانِ نُقَامُ اُدْرِهِ وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ كَچَرِ اُخْتِ اللَّهُ تَلَىٰ لَذَهَبَ بِسَمْعِهِمْ وَأَبْصَارِهِمْ خَامَخَا بُوتَلِ بَيْوَي تَاقَدْ دَاوْرِ دَلُو دَغُقُنُ دَدْيَوْ تَاقَدْ دَلِ دَلُو دَسْتَرْقُ دَدِي إِنَّ اللَّهَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ يَقِينًا اللَّهُ پَارَسِ قُدْرَتْ لَرُنْگِ دَي دیتا اس وہی تتمت مثال تطبیق دا مثال و راو کسیب من السما قرآن کریمم دا برن راغلے لکسرنگی جی پاران دا برن کی گی نو قرآنم دا برن راغلے دغا ٹیم کے ظلماتی تیریوی غرزائی پڑکائی نو قرآن کریم کی ملاح تلا دا منافقان و صفات قبائح بیان کری گی دائی عیبونے بیان کری دائی نقصاناتی بیان کری دغد قرآن کریم بیانونا دائی درسونا دا پد منافقانو بانے دا سے سخ لگی لکا وراد لکا تب ویچ دائی اغرزا دا او دا سے اخکارخ کر صفات دی لکا برق پتا خبر اخو ندا مخکم بنزلس قوائح بیان شو دیدا کار کئی بیا سچل کئی دا منافقان پدی مانی دا قرآن کریم دا بیان دا سی سخ لگی جی دی خپلو گتے پا خپلو غگنو کی دیخا چھلک دا ہمون یا دیخا بلکل دا مرگ پشان دا آواز دا قرآن کریم پا دی بدی لگی بیا لگا سرنگی جی دبرن تندر راغ روزی یا غرزا شروعی نو خلق گوتے بخولو گنو کی نروس سے بیا تتمد مثال بیان کرکن یا کاد البرق سر نزدید جی بریخنا دی داستر گیو تختی بیا دا منافق سڑی یو صفت بیان کو پدی تتمہ کے کل ما دالہم ہر کل چرانا شدی تا مشو فین دی جن تیرے پائی کے منافق سڑی دا پارا چیم قرآن سنت کے سفیدہ ملوشی دی ہوئی الگ دا اوڑی رکھ دین دے گا وَإِذَا عَزَّمَ عَلَيْهِمْ كَلَجِ تِعَرَشِ بَدِينُ دِي سَارِشِ قَامُ مَنَ عِسَارِشِ سَ تَكْلِیف دی دا پدین کی ملوشی عَزَّمَ دا کنائے دا تکلیف نا دی پاغذ عِسَارِشِ دا سنگ دین دیکھا دا ہٹول تکلیف دیکھا بیا مخی نزی نو دغا سے دا منافق سڑی حالم دے قدرت پا دین کے سفیدہ انو یا تو علیہ مزعینین قبلی ہے اور کنی انو بیا دیکھا اور گئی
قامو دل ته پمانه دي ایثار دل سره ایثار قامو دا معنا نه چودريږي دا زد د قود نه دي چناستي نه ودريږي سر نه نه ایثار شي لکه فقهاو لیکلي دي یا لا يقوم الدعاء بعد الجنازه جنازه چې کله وشي نو لا يقوم جنازه به نه ایثاره بیا جنازه با دیری طور کام یقوم پسل کی جکل ابا راش پماند ایسارو لو سرا لا یقوم من لا یقوم الجنازه بعد الجنازه مانا چی نبی ایسارے جنازے جنازہ پس دمون جنازے تو بعض خلق دیتا خبر ثابت اکڑا چ دل تو ویلی چ لا یقوم نہ بودری تو لحاظ امون پناس تو دعا کو نو جنازہ وش بیا کی نی ال تخ و من ہو بولاڑ نہ کو کنا او فقہا و چ ویلی دی نو لا یقوم نہ بولاڑ بن کرے مالک دلا بندہ پ مسلہ حزان پوے کے کنا ال تلا یقوم منا چ نبی سارے لگدل نوے زازم عالم کامو گل جے تیار شی پدی ما نئی سار شی دل د قیام زد د قود نہ دین تا باج خلق پ مسئلہ زان نہ پوی او بیا زر تہمت تو تڑی ہیر وئی دی دعا نہ منی الکنا جنازہ دعا ہو کنا بس پ عبارت دا عربیت بان بزان پوی جی کم دے کی سنگ مان آئی ولو شاء الله لذهب بسمهم وابصارهم كجر وقت الله تعالى نو بوتل به طاقت دا ور دلو دو غنو دیو طاقت دلی دلو دستر کو دی مشیت الله تعالی لازم کړي د غو دستر کی سره دا سی ول نو ک الله اختره نو دی به مړکړي وې جواب دای چې ګورم مرګ نه هوڅوک ځان نشي بچ کولې مر کے زکا ذکر نہ کرو مر خواہ تھی مرائی جی پورے دنیا میں منی او دا وگن او دستر کو حفاظت ارسڑے کولے شی نو زکے داد بے ذکر کر ظالم دا پلغا کے دستر کے حفاظت ہو کا دستر پارچ اللہ دا درکڑی دینائی کے استعمال ان اللہ علی کل شئن قدر یقین اللہ تعالی پارس اس بانے قدرت لرن کے رہے یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون دی تو اس دعوت عامہ ہوئی اے خلقو بندگیوں کے درم ساسو اگر رب جتا سے پیدا کری ہے او اگسانم پیدا کری جس تاسو نمخ کیوں لعلکم تتقون دی پار جتا سو بچے دلہ دا زامنا یا ایوہ الناس اے ٹولو خلقو ناس ذکر کرنے ہو پیریان پدے کے داخل لی لیکن پیریان تابعی بھی کہنا نظر کہ ناس ذکر کرنے ہو پیرے ذکر نکو پیرے پکے مراد دے جن پدے کے داخل لے عبدو ربکم بندگیوں کے درب ساسو عبداللہ ابن عباس ہوئی چھے عوبدو پمانا دا وحیدو یو گنے رب ساسو زکا کل عبادت فی القرآن فہو توحید قرآن کریم کی چھے ہر عبادت راشی پمانا دا توحید سرائی عبادتو کے در رب ساسو آگئی جتا اسے پیدا کری ہے عبد اللہ نوی عبد ربکم وی لیکن دا عرب چے دے تادل تا کہ علت دے دما کمل دا پارا ولی عبادتو کو زکر رب دے ساسو کنا مربی دے نزکر عبادتی ہوں گے عبد اللہ کی دلیل نسے ہی کہہ دو بیار
صرف تاسو پیدا کړی نه نه کسانو چې ستاسو نه وړاندې تیر شوي دي ستاسو نیکونه ستاسو پلاران دا ټول سلسله هغه پیدا کړی دي دا عبادت ونی وکړو لعلکم تتقون د دپاره چې تاسو بچی د هغه د عذاب نه په عبادت سره انسان د عذاب نه بچ کیږي عبادت پاسې د ورزش دپاره نه کې چیر په دې کې ورزش دی په دې کې ذهن سازی ده د ملا دردونه ښه کیږي د خو باد په دې وځي اوس اکثر په دې فیسبوکو کې په دې رسایلو کې د مونځ دغه فواید ذکر کوي ښه مونځ نه ورزش جوړ کړي مونځ کې دا فایده ده او دا فایده ده دا دې لپاره چې د خلکو د مونځ سره وي شوق پیدا شي دا څنګه بنګه وی عبادت بد الله د پاره کې چتا د عذاب نه بچ کی نبی سلام مونږ ته دا فائدې بیان کړی لعلکم په کلام د عرب کې په معنا د کیسر راځي چې کله په باب د الله کې ایک ہے تتقون دینا پار جتا سو بچے دا دا زابا یا دیم دا ہے جتا سو بندگی دا دینا پار ہو گئے جتا سو کی تقوی راشی دا تقوی دا حصول دا پار یو سبب سدے آغا دا اللہ عبادت دا اللہ توحید دا اللہ معرفت الذی جعل لکم الارض فراشا والسماء بنا اللہ غزاد دے جی گرز ولی داستاو دا پار از مکا بیسترا وڑا ولی شوی وسما بنا واسمانی گرز ولی دے پشان دا چھت وانزل من سمائی ما اورا ورولی دی دا برن اوب دا باران فاخرج بهی من الثمرات رئیسی دی اللہ پا سبب دا دی ابو سرا ہر قسم آمدنے رزق لکم دا پارا دا فیدی استاسو نفلا تجالو للہ اندادا تاسو مگر زوید اللہ سر نور برخداران وانتم تالمون او حال دا جتاسو پویا خلقی دی دو سا دل لوی جعلا دل دا پمانا دا سیر سر کلچ جعل دا متادی شی دو مفولو تا دے پا مانا دا سیر سرائی گرزو لی دا فراشن من بسترا غوڑو لے شوی با مانا مفروش دل دم جدے حرف تشبیح حذف دے من کل فراش پشان دا بستری غوڑو لے شوی لکه زمګه چې الله تعالی څنګه غوړولې دا لکه انسان چې یو بستر څنګه غوړی دغه سي الله زمګه غوړولې اسمان یې ګرځولې دې په شان د چت دار یو کوټې د پاره یو چتی نو اسمان یې دغه سي ګرځولې دې یو کور یې جوړ کړی دې نظام یې جوړ کړی دې انسانانو د پاره دا اسمان اللہ تعالیٰ اوگو دا باران را ورئی دائی پا سبب سر اللہ ہر قسم مدنے رو باسی سمرات یواز میوو دا نوی ہر قسم مدنی چی دا انسانان و ضرورت یا غیتا تا دیر طول تعلق دو بو سر دی رزق لکم مکا دا پار دا فیدی استاسو سمراد دلائل دا فلا تجلو للہ انداز تاسو مگر زوید اللہ سر نور برخداران دا ٹول کارون اللہ کی نوولید اللہ سر برخدار جوڑائے وانتم تالمون و حال دا چتاسو پویا خلقی اہل علم یہ جائل ہم نے نو کو جاہل خلق دے سکارو کی نو سیدانو تو خو خطالی مفتے کنا یاد دی مفول حضب دے موان تم تعلمونا تاسو پوئے گے پدے خبران
انه لا ند له چې د الله سره بل ند نشته، بل برخدار نشته، بل مساوی نشته، بل شریک نشته. خو پوهیږي او بیا هم کوي. وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَى عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ. دیکھیے اس دفعہ تو شبہات دیدا اعتراض کو چې دا کوم کتاب ته بیانې نو تا کتاب خو تا د ځان نه جوړ کړی دی، دا مونږ نه منو. الله دای جواب کوي، وایا کچرے تاسو پشک کے دائی کتاب نہ جمنگ لگ لگ را لے گلے دے پخپل بند باندے پشک کے دائی کتاب نہ جمنگ لگ لگ نازل کرے پخپل بندا. عبد دا صفت دا نبی سلم دے پا نزول دا وحی کی پا مقام دا دعوت کیم دا صفت دے. وَإِنَّهُ لَمَّا قَامَ عَبْدُ اللَّهِ وہ باب دے عبادت کیم دغا صفت دے اور اضافت دے دے ناتا عظمت باندی دلیل دے اللہ وی زمان بند دے نکہ چریتا سو پشک دائی کتاب نا جمان لگ لگ نازل کرے دے پخپل بندہ فاتو بی سورت میں مثلے روڑے یو سورت پشان دے کتاب زے او صورت تا سمروڑے کر دی ہو بیا ډیر صورتونه وخت کې جوړ کړی و لکه مسلمۃ الکذاب هم جوړ کړیو ځان نه صدقه زو مزوا دوړو د غنمو د روټو موټو کیسې کړې خو الله تعالی وایي چې مم مثلی کتاب بروڑے منا یو صورت بروڑے ہو پشان دی کتاب بروڑے اسی صورت نو دیو جن ابن کثیر وی من مثلی منا فی الفصاحت والبلاء پا فصاحت کے بم دی قرآن پشان دی پا بلاغت کے بمی و اخبار المغیبات والدلیل اسی کتاب کو من روڑے چھپائے کہ اخبار دا موغی بات ہوئی پائے کی دلیلی جیسے وار سڑے اور ابھی جوڑے کی ہدایت اللہ کی کلام دے عوام خلق بپائی دو ککی چھ دام صورت دے گا اس عوام سب کوئی کہ ہار ابھی دا ہوئی کی نہیں صورت ہی ننا من مثلہ فی الفصاحت والبلاغہ و اخبار المغیبات و دلیل دغه سے قرآن بروڑے ودو شہدا کم رو بلے پل معبودان شہدان مراد دل تما بودان ستا سوال ہاں شہدا پماند علماء سرمرازی خپل علماء رو بلے ستا سو جکم مشران دی دین من دون اللہ ما سوا اللہ نے ان کن تم صادقین کے چری تاسو رشتنی ہے چدا قرآن دی نبی نے زان نہ جوڑ کرے دے استاز ہو دا دعوت کہیں چدا زان نہ جوڑ کرے دے یواز اکار مکوے من دون اللہ ٹول رو والے روز دا سورت کے براشی پیریان و انسانان ٹول روم بلے یواز پدے اکتفا مکوے کل لین اجتماعت الانس والجنو علایاتو بمثل هذا القرآن لا یاتون بمثله ولو کان بعضهم لبعض ظہیرا ٹول دنیا ہو را جمع شے بیاوی فَإِن لَمْ تَفَلُوا وَلَن تَفَلُوا کچری تاسو دا کار وسونکو کچری تاسو دا کار وسونکو اوس نو دا یاد وساتے ولن تفلو تاسو هیچ چری نشی کولے
دیتا اخبار الغیب وی الی یوم القیامہ. اللہ تعالیٰ پلن تفالو کی خبر دا غیب اوور کرے دے چی تر قیامت پوری ددی مقابلہ سوگ نشی کوئے. فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا دیتا شرط وی دا ہو جزا واڑی گنا جزائے دادا. فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا کچری تا صدا کارو نکو نفامنون بیا ایمان روڑے مقابلے مکرے بیا ایمان روڑے تو ولن تفعلوا چری نشکولے. علت دا جزا دا دے فتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة او یرے گے دوراغی نا جی خشاک دائی خلق دی او کانی دی. دا سے اور دے چھ پائے کے دا خشاک و پزے کانی سوزی خوا دا سے اور دے چھ پائے کے دا خشاک و پزے خلق سوزی. دیکھی شدت دا اور دا پدے کے اشارہ دا حجارے نا مراد خویا حجارہ دا کبریت دی پائے کے اور تا چھے وروا چھے اور لمبے ہوئی لوگی کی مبودوا بد بوئی بھی عام دا اس زمان صاحب دور کی دا کھیلے وغیرہ یاد حجارے نا مراد حجارت الاسنام آغا کانی چھے دائی بندگی شہدہ خلقو دائی بندگی کڑی دب دنیا کی دل تکیوی پلان کے بابا پا دے کانی بانے ناستا دائی تعظیم بم شروع ہی کھا اللہ تعالیٰ دغا کانی بم جہنم دورو لی دید پارا چھے چاہ دی بندگی کڑی دا چھے دی زلیل کی کھا تاصیلہ دی عبادت گو یاد حجارے نہ مراد عام کہانی جی داد دے اور سخوالے ذکر گئے جی دا خشاک و پزیب پکے کہانی سوچی. اعدت للکافرین دا جہنم او دا اور دا تیار کرے شوے دے دا ٹولو کافر دا پارا. اعدت دے دا صیغہ دا ماضی وئی او دے دا ماضی مجھول وئی مانا پخوان دا جہنم دا اور تیار کرے شیر دے دیکھ حضرت دے پا جہمیو جہمیو دا نظریہ دے چھ دا جہنم ندے پیدا فیدا پا کس دا ہو چھ پیدا دے نو کم زیکی دے ہوئی خواہ زکا جہنم چھ دے انہ لوئی دے جنت چھ دے انہ لوئی دے نو چھ پیدا شوئے دے نو کم زیکی دے دے تو اس عقلیات ہوئی. قرآن ہوئی چھے ننا دا پخوانا جہنم پیدا کرے شے پخوانا او پدے کے دیر حکم دی دیر فوائد دی دے کے دام صاحب دے جہنم اللہ تعالیٰ دا کافر دا پار تیار کرے دے جنت دے دا مسلمانان دا پار تیار کرے دے اس اجاد جا مسلح دے چھے مسلمان دخپل و اعمال و دوجن جان جہنم تبوزی او دد کار دے باقی دد پارا ہو جنت تیار دے چی او سڑے خپل جہنم تدی دا دا نقصان دے دون گناہوں نو کی دون گناہوں نو کی چاہ قابل دا بخشش نہیں بس اللہ دا سزا دا پارا جہنم تولی گی تزلیل دا پارا نو. وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ كُلَّمَا رُزِقُوا مِنْهَا مِنْ ثَمَرَةٍ رِزْقًا قَالُوا هَذَا الَّذِي رُزِقْنَا مِنْ قَبْلُ وَأُتُوا بِهِ مُتَشَابِهًا وَلَهُمْ فِيهَا أَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ وَهُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. مخکی آیتونو کی تخویفات یری بیان شوئے
دے آیت کے اس بشارت بیانی زیر ہے دادا قرآن کریم اصول لی چمخ کے ترہیب بیان شی نبیا ترہیب بیان ہے مخ کے یر بیان شی نورست زیر بیان ہے اچ مخ کے زیر بیان شی نورست یر بیان ہے وبشر الذین آمنوا زیر ورکا ایک سانت جی مان روڑے دے زیر ورکون کے وسو کی دا رسول اللہ علیہ وسلم دے او بیا پدے کے ہر دائی داخل دے زیر ورکا ایک سانت جی مان روڑے دے او ملو نے کڑی دا قرآن و سنت مطابق صالحات ہا عمل توئی چھ دا قرآن و سنت مطابقی ما وافق الکتاب و سنہ ابن کثیر وئی چھ کتاب و سنت سرا چھ دا کم عمل موافق راش مطابقت راش دیتا نیک عمل وئی آسیا ملونا فیدہ نہ کہیں بلکہ ہاں عمل لے اعتبار دے چھ کتاب و سنت سردائے مطابق دی دا مضمون و پارزے کے مرادی بیا دائی پا کیفیات و دائی پا کیمیات و پا مقدار چھ برابری عمل صالح کے دو شرط دی یو متابعت دا رسول اللہ علیہ وسلم بل پائے کے اخلاص کم عمل کے جی دا رسول اللہ علیہ وسلم طریقہ نہیں دا عمل اللہ نہ قبل کار سمر لو عملی کم عمل کے جو اخلاص نہیں آکار سمر لو عمل اللہ نہ قبل متابعت رسول اللہ علیہ وسلم اخلاص دا دوان لازم ملزوم دی دا قبولیت دا عمل دا پارا ذکر شیخ الاسلام ابن قیم پال قصیدہ نونیہ کی ہوئی وعلم بأن الأجر ليس بحاصل إلا إذا كانت له صفتان لا بد من إخلاصه وخلوه لا بد من إخلاصه ونقائه وخلوه من سائر الأدران وَكَذَا مُتَابَعَةُ الرَّسُولِ فَإِنَّهَا شَرْطٌ بِحُکْمِ نَبِيِّنَ الْأَدْنَانِ تاتا چھ آجر حاصلی گی نو پا دو شرائطو یو عمل کی جی دو صفات راشی اجر و ثواب پائی کی یو دائے چھ استعمل دا طول و خیرنا دریاو دا سمعتنا دا دنیا دا مقاصد و نبخالی دویم دائے چھپائے کے متابعت دا رسولی وَكَذَا مُتَابَعَةُ الرَّسُولِ فَإِنَّهَا شَرْطٌ بِحُکْمِ نَبِيِّنَ الْعَدْنَانِ دا شرط دے پڑے گی دغیت عمل صالح ہوئے زیرے دیسی شیور کان لہم جناتین چی یقین نبی ودی دا پارا پاگونا تجری من تحت الانہارو جبائی گلان دیدائین نہرونا انما نبی انہا
دل تہر فجر محذوف دے باغونه بیده میو سلور قسمه نهرونه ودای لاندې بیگی سور محمد کی پنزل سیات کی اللہ دانی رونو تفصیل کرے نکل ما رزق منها من ثمرت الرزق ار کنے جی ور کنے شی ددغی جنت نا من ثمرت سمے و رزقن د پار د خوراک د خوراک د پارس روزی ورکړی شي نو قانو هذا الذي رزقنا من قبل نو وایم دا جنتیان چې دا هغه روزی وا چې مونږ ته راکړی شي و د دې نه وړاندې دا هماغه رزق دی او تو به متشابه اور کول کی بدا رزق پدا سے آن کے چ مشابه وئی پرنگن کے متشابه من فی اللون لا فی الطعم رنگن کی با مشابه وی ہو پخندن کی بنئی ہاں رنگن کی با متشابه وی او خندن بے جدا جدا ورکول کی ودوی تا دا رزق متشابہ پدا سے حال کی جدا بیو شانی پر انگونو کے دائی خوندون بجدائی متشابہن فی اللون لا فی الطعم مفسرین ہوئی پدی جملہ کی بیاد مفسرین و ڈیر اقوال دی چھتا دین سمورات دے قالوا هذا الذي رزقنا من قبل من قبلو کی ست اشارہ دا در آرام مفسرین بیان ہے صحیح تفسیر پدے گدا دے جنتیان لچ پماسوتن کی کم خوراک ملوشی دی وہی دا خوراک منگ دا گرم کی مرا گڑے شے دا ہما خوراک دے لیکن حال دائے چدائی خوندون بجدائی ٹک دا شکلون بے ماغسی لیکن خوند دا ماسوتن دا خوراک دا ماس کوہین دا خوراک نا بجدائی دنیا کی امدغا سے یو مثال دے یو سیب دے دا سواد دا سیب جدا مزئی دا پیخور دا سیب جدا مزئی رنگونے و نمونے یو شانی لیکن خوندی جدائی دا حق تفسیر دے چھ دا غور دے او باقی تفاسیروں کی سمس علیشتا چھ بازوی دین دو دنیا مراد دے دی بوئی چھ دا ہو دنیا کی منگ خوڑلی دیخا یا بازوی چی دا جزا و دا غامل چی مونگ تا پو دنیا کی توفیق دا اراکڑے شوے ہو او دا ٹول لگی لری مقاصد دی وَلَهُمْ فِيهَا أَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ وَبَدَلِ دا پارا پدی جنت کی بی بیانے چی پاک اکڑی شیو بی دا ہر قسم بیمار ہونا ازواج چی دے زمد زور جمد زوج دا سڑی تم زوج ویلے شیو خزی تم اگر کہ دا خزی بیا خاص نم پائے کہ زوج دے ازواج اگر بی بیانو تاوی چی داوی دا خپلو خاوندان سر پاقیدوں پا عمل کی موافقتی خاون د آراؤ نہ دخاون د نظریات نہ خلاف نہیں دائی سوچ و فکر نہ خلاف نہیں دیتا ازواج اور چکل د خاون د افکار نہ خلافی د سوچ و د نظری نہ خلافی
دیتا بیا ازواج نوئی بلکہ دیتا امرہ وئی. اللہ تعالیٰ دائی تعبیر پا امرے سرکی دل دکی ازواج روڑے دے دا خاوندانو دا جنتیانو دا بیبیانو بموافقتی متحرتن پدا سے حال کے چپا کی کڑیشی ہوئی دار قسم بیماروں من الحیض والنفاس والولادہ دنیا کی چی پزنانو کمی بیمار راضی داغی ٹول نہ بدا زنان پا کی کڑیشی تا بیمارے و بدی ناراضی وَهُمْ فِيهَا خَالِدُونَ وَحَالْ دَائِنْشِ دِي وَبَرِ جَنَّتْ کی ہمیشہ دا پا رہی دائیو مستقل زیرے شبیا دیکھ کلے کلے نعمتون دیر شیخو لیکن سو وقت بوری اللہ وینا دائم ہمیشہ ہی اِنَّ اللَّهَ لَا يَسْتَحِيَ يَدْرِبَ مَثَلًا مَا بَعُودَةً فَمَا فَوْقَهَا فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا فَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا فَيَقُولُونَ مَاذَا أَرَادَ اللَّهُ بِهَذَا مَثَلًا يُضِلُّ بِهِ كَثِيرًا وَيَهْدِي بِهِ كَثِيرًا وَمَا يُضِلُّ بِهِ إِلَّا الْفَاسِقِينَ. دیکھو اس جواب کے دے بھی شبہے چدا شبہ چدا وارد دا پا قرآن کریم باندے دید آئے تراز کو جدا سنگ قرآن دے چپ دے کہ اللہ تعالیٰ مثالوں بیان ہے داد معاشی مثال لے داد جولا مثال لے مثال بیانول خدا کا سڑی کاری چاد آگی پہ خبر سوگ نہ پوئے گی نہ پہ مثال کے پوئے گی قرآن کریم مند اللہ تعالیٰ کلام بائد چی دے نہ پاکی لہٰذا ددا سے کتاب منلو تمنگ تیار نہیں ہو دا برس سورے عنکبوت کی مراضی چالتا مثال دا جولا بیان کرے دے دل دے دا معاشی بیان کرے دے اللہ ہی پا مثالونو بیانولو کے ہوڑے رے فیدی دی کنا داو دا فصیح او دا بلیغ سڑکار دے چھے پا مثال کے خلق پوئے گی قرآن کریم کے اللہ بے شمارہ مسئلہ بیان کری وہ پائے کے مختلف حیوانات ذکر کری دی پاول کے دماشی ذکر دے نو پاخر دا قرآن کے بیاداتی ذکر دی اول کے دوڑو کے حیوان ذکر کرے نو پاخر کے دلوی حیوان ذکر کرے دے تقریباً یو درش حیوانات قرآن کریم کے اللہ ذکر کری دی 31 حیوانات دائیں نمونے ذکر کری دی نو بعض بیاپ میں سالونوں کی ذکر کری دی یقیناً اللہ تعالیٰ حیان کی جو بیان کی او مثال دماشی فما فوقہا یا دپاس دماشی نپس پکوالی کے دربا یدربو پا ماند وحل سرائی ادل دب ماند بیان سرا اللہ حیان کی چی او مثال بیان کی دا حیا چی دے دا اللہ تعالیٰ صفت دے کما یلیق بشانی سنگ چی دا شان سر لائی کی زکا حادیث و گرادی چی اللہ تعالیٰ دیر حیاناک ذات دے کل چی انسان آغت اللہ سنو اوچت کی او دعا تے غاڑی اللہ حیا کی چی دا اللہ سنو ورتا بغیر دا قبل دو نخکت کی سوال دلتا دا دے
چا حدیث ہوگی دا اللہ حیا ذکر نہ او دل دا کہ اللہ ہوئی چل اللہ حیا نہ کئی نو یو کہ اثبات دے بلکہ نفی دا احادیث کے اثبات دے قرآن کی نفی دا دا برستم راشی سورہ احزاب کی حیا نہ کئی دا حق نہ لا یستحی من الحق جواب دائے چدل دگی نفی دا حیا دا خدا مقید دا اللہ تعالیٰ پہ دو زینوں کی حیا نہ کئی یو پا وقت دا بیان دا حق بل پا وقت دا بیان دا مثال کی باقی اللہ حیا ناک کی نفی دا حیا را لہو مقید را لکن مطلق حران اللہ مطلق صفت دا اللہ تعالیٰ دا چرے حیا کئی پا دو زینوں کی حیا نہ کئی یو پا بیان دا حق کی حیا نہ کئی بل پا بیان دا مثال کی حیا نہ کئی ایس تعرض پری کی نشتہ یقیناً اللہ تعالیٰ حیا نہ کئی چی بیان کی یو مثال دماشی دلتا غا لازمی او تاویلی مانا بنکے چی اللہ نپری دی یا اللہ نیری دی اکثر بعض مفسرین دا مانی کری دی نپری دی اللہ یا نیری کی اللہ چی بیان کی ہو مثال دیت تاویلات وی پا باب دا صفات دا اللہ کی اس تاویل تاجت نشتا ما باعودتا من دماشی ما دا تاکید دے دا مثلا دا پارا باؤزہ چی دے ماشی توئی ابق چی دے دا مچ توئی بازی یو شے دے فما فوق حیاء دا پاس دا ماشی نپس بگوالی گئے دا حلا ماشی دے چا اللہ تعالی دا ماشی نا دا پاس پس بگوالی کیم دائی مثالم بیانے لکا احادیث کی دماشی دا وزر مثال اللہ بیان کرے جدا دماشی نسبک دے فما فوقہ من فی الحقارہ دا پاس دماشی نپس پکوالی کی دماشی وزر لکا نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لو کانت الدنیا تعدلو عند اللہ مثل جناح بوزا.